او خصوصا د دې چې اسدي افسرانو ته چې دې غریبانو له سوور کې او کم فیسیلیټیز چې مرکزی حکومت د تاجرانو د لپاره مقرره نو زه ورته خواست کوم چې موږ چې اسدي هم تاجران څوک په غټ تاجری څوک په وړو کې نو موږ ته 50 لکه نه غواړو خو لکه د ایرور مې لس لکه غوستي نه لس لکه د موږ له قرضیا سره نه راکړي دا به ورته موږ په یو طریقه واپس کوو او د مزدورانو له چې کوم کاریګر دي شاګردان دي دوی له دې دا ګورنمنټ یو پیکیج ورکړي پانګامي بنیاد دی یو پیکیج ورکړي چې دې غریبانو هم چولې چلیږي او که دوی وایي چې دوکانونه بند نو دوکانونه به موږ کال لپاره بند کړو خو موږ ته د خرچه راکړي چې دا دوی کومه انکوایري کړې ده او کومې بورقې یې ورته چولې دي او په سکولونو کې کینولي او پیسې ورکوي بورقې یې ورته چولي لس لس بورقې یو یو بدلوي لاړ شه په پنجاب کې چې په پنجاب کې څوک دا بورقې پسروي چې دوی ورپسې پنجاب ته وړي دي دا د موجوده حکومت د بړی سو لپاره دا سیستم جوړ دی دلته کې دا دومره خلک ناست یو غریب له دا 12000 روپۍ ورکړي دي یو ما ته معلوم دی چې دا غیر اغلی خو دا غیر اسلام آباد نه راغلی دي چې اسدین نه دي او دا کومې پیسې چې ورکړي کیږي نو دا بے نظیر انکم سپورټ پروګرام دی بے نظیر دی خدای پاکو بخی زیول خخت خدای بخی او شر زکات دا غي کمیټي جوړه کړې و نو هغه به زکات تقسیمو بے نظیر چې په 88 کې راغله نو دی له یو پلیټ فارم ورک او انکم سپورټ پروګرام یې ورته وي او چاله ماشینان او چاله پیسې او چاله سو چاله سو دوی چې دا هغې په دغه باندې خپل نوم ایږدي نو ناران دي چې خپله څه کارکردګي دي وښيي اساس پروګرام کې دی دا نوې غریبانان خلک شامل کی او هغوی له دې ورکړي امداد دی وکړي اوس موږ ته ضرورت دی موږ مطالبه کوو جاړو مو ورته مینته مو ورته کوو څلور پیرې دي ډی سي او ای ډی سي له دا کسان هم لاړل لیکلې ریټن درخواست او هر څه ورکړل خو دوی پرې څه عمل ونه کړ نو آیا کو دا انتظامیه عمل نه کوي او دا انتظامیه زما د قوم ته نه ګوري دا ډی سي او دا ای سي نو بیا به زه میدان ته روزم بیا به زه احتجاج هم کوم بیا به زه دوکان هم کولاوم بیا د ډی سي زور ګورم پوج د دې نه راولي پوج څه نه راولي ما هغه ورځ هم دلته یو پولیس افسر ته ووایې چې دا بلټ لره کړه دا پیټۍ لره کړه بیا راځه دې چوک ته چې دواړه مقابله وکړو چې تا سره نن خو ته په دې سپۍ تنخواه بنده کړه په دې ډی سي تنخواه بنده کړه چې دې سار په دې کورسۍ کښېني دې خو تنخواه کښېنولې دی په دې پوجي جرنل تنخواه بنده کړه ریټایر تنخواه پرې بنده کړه چې دې سبا له جرنلي وکړي دوی خو تنخواګانو ته ناست دي وایي زما دا غریب بچې به څه کوي ته ده به کوم ځای نه راوړم خرچه نشته بچي ورته جاړي څه به کوي یو خبره ما ته یو کس کړې ده دا زه هر چاته کوم په دې بازار کې مزدورو 200 او 250 روپۍ به یې د ورځې ګټلې ماسخوتن چې به ته د وینو سوټل والا نه به د لوټو دا ټوکړې واغېستې او سالن به ترې واغېسته شپېتو یو روپو سودا به یې وکړه کور ته به یې وړو د بچو به یې دوه ټایمه کېده چې دا لاکډاون وشو دوه ورځې په هغه باندې نارې تېرې شوې په درېیمه ورځ هغه ماجوکي ته یو کس له لاړ دې له لاړ چې ما سره څه امداد وکړي هغه ته چې الوې نو هغه ورته وې راځه د سړک ته راوېسته او یو کس په موټر سکل روان و هغه باندې لټ اخ کړ ودروه چې څه در سړي ورکتله نو هغه هغه جیب کې چې شو هغه یې غله ورکړل نو اخو روان شو شاته مه ګوره ځه نو ده ورته وایي دا پیسې ډېرې دي
زما د حاجت نه ډیر دي هغه ورته سیده ځکه نه پدې کونه کې لګولای کړم پښې نو بیا هغه سره هغه پیسو کې د خرچې د هفتې د خرچې نه څه پیسې زیات د ټول نړو منې زه د 400 چمبر د سایډ نه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم چونکه زه د 400 چمبر اف کامرس انډستری جنرل سیکرټری صدام حسین او بل د هغې د سایډ نه د لیدر سیکټر انچارج یم نو څنګه چې تاسو ووی چیرته تاسو دا برادری څومره متاثره شوې ده زه به تاسو ته د ووایم چې کله نه دی د لاک ډاون اعلان کړی دی نو هغه ورځونه خو صرف موږ شټرې بندې کړي دي خو د هغې نه بلکې دوه میاشتې مخکې کله نه چې په چاینا کې دا وبا راغلې ده نو د هغه ورځې نه موږ متاثره شوي او موږ متاثره را روان یو بل خبره دا ده چې کوم زمونږ د غونډ کال انحصار دی دا په دې دریو میاشتو باندې خصوصا دا په دې روزې نه دا دوه میاشتې مخکې دي او روژه ده د اختره پورې موږ چې کوم سیل وکړو نو دا سیل موږ په ټول کال ډیوایډ کړو او دغه چې کوم دی نو د دغه په مت کې بیا موږ دا ټول کال په دې انحصار کړو نو موږ ټوله برادری ټوله برادری څومره چپل میکرز دي نو دا ټول په متاثر شي.